जी अस्सलाम वालेकुम जैन जी अबुल आमिर द एबी ब्रदर्स ना ओहदा जी रोस्तम हाजी आबाद दे रोस्तम हाजी आबाद जी दा सिर बुनेर अडे ना शाता द बुनेर अडे च कम पर रोस्तम के दा दागे ना शा तरफ सा दा एरिया दे जी ओ दल जी मुसरे हो 13 मरली को दे और दे खपुर लोकेशन के दे खपुर जे के दे और खबर बराबर कंस्ट्रक्शन पर शे दे नो दा कोर जी खरसी की नो राजे जी दा विजिट خانو جی دا چکم دے جی دا را حجیبات طرف نہ دا لار راغلے دا چکم دا بنیڑے نہ تاسو مخ کلاڑ شو ال ترا حجیبات کلی درا کچھ شے دا اغ لار دا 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 شنت راغلے دا او دا جی بنیڑے اڑے نہ ڈائریکٹ پڑارے کا یو دا لار دا لار راغلے دے کور دا او دا لار چکم دا دا کور تا خطلے دا ٹول کنکریٹڈ لار دی جی او خنا لے دی بگی خاص ایوری سسٹم میں خبر ابر دے او ډیر کول زے کی جی کور دے دا ماحول لحاظ سرا او د خلکو لحاظ سرا ډیر خزې دی جی نو دا جی 12 مرلی کور دی او دا به تاسو ته وزیټ کو د ریکور دا مین گیټ تاسو لیدې شه په زیړ کلر کې دی او دی طرف ته پکې دا دو کمرې پکې لاندې باندې جوړې شوې دي دا پکې ځان له کور پورشن دی او یو پکې جی دا پورشن دے چھے دیکھیں یو کمرہ او کچن او باش واشروم دے اور سارا او بل جی دا پورشن دے چھے پا دیکھے زان لا کمری دی نو اغبم گتا اس تا وزیٹ کو دیکھیں تقریبا سدرے کمرے لان دی نو دا جی تا سلی دے شے دے سہن تم لی دے شے دا سہن دے جی او دا جی کمرہ ہے دا کمرے کنڈیشن ہم تاسو لیدے شے دا جی دن سچویشن ہے او دا غسٹے دی جی چی پاس فلور تا خطلی پا پاس فلور کم جی مونگ سرا دو کمرو ڈانچے دا او یو کچن دی جی نو ڈانچے خطلی دا آغب ہم کی گی جی کنسٹرک کی گی با کسو گزان لکس را کول گواڑی او دا در ایک اور برانڈا دی جی او دا ور سرا دا فرنٹ یو کمرہ اور دی سارا زان لا اٹیچ واش روم دے دا جی دویم کمرہ دی سارا ماغا اٹیچ واش روم دے اور دی خواہ جی دا ور سارا کچن دے جی ام دا کچن پاسم جوڑ شوے دے اور دا اسٹیرز وہ تختلی دی دا اوپن لان تاسو لیدې شئ دا صحن تاسو لیدې شئ ښه برابر صحن دی او دا جی سیړی دی چې په دې سیړو باندې پاسو خیجو نو باقي تاسو ته به نورې دوه کمرې ښیو چې کوم د بلاک نه او دغه نه جوړ شوي دي دغه مخامخ جی ښکاري ښه د وینټیلیشن دپاره ښه غټه کړکۍ پکې ساتلې ده او دا دو کمرې دي جی او هغه وسره کچن دی دا ټینکې چپی ده نو دا جی هغه سایډ روم چې کوم دی دغه کده او دا بل چې کوم ده دا دویمه کمره دی جی دم په پاس فلور کې د دیم لنټر پورې کار شوی دی بس صرف لنټر په اړه ول دي او دا برانډې پلرې وسره هم راختلې دي دا تاسو وسره جی دا اوپن ټیرس هم کتې شي بل جی جتا اس تما کما ولنی سر کے دو پورشن یاد کرو دو کمرو آگا دگا دے نو دا جی بارہ مر لکور دے او خرسی کی تاسو جی اے بی برادر سرا رابطہ کولے شے